سلامونه او احترامات می قبول کړی دوستانو، امید ده چې ټول بروغ جوړ یاستئ. د عثماني خلافت په زمانه کې د مسلمانانو خلیفہ سلطان مراد ثانی به زیاتره وختونه د خپل ولس حال معلومولو لپاره په ناشنا سیره کې د ښار دننه او له ښاره باندې ګرځېدو. د همدې عادت له مخې یوه ورځ د ماښام منځ پسې باچا له خپلو پټو ساتونکو سره له ښاره ووتو. په کوڅو کې ګرځېدو چې یو سړی پروت دی او حرکت نشي کولی. ورنږدې شو، ګوري چې سړی مړ دی خو هیڅوک هم پروا نه کوي. سلطان مراد په خپلو خلکو چیغې کړې چې اے خلکو، لیکن خلک ټول په خپلو کارونو پسې روانو، ځکه ماښام تېره کېده او هر چا خپل کور ته ځان رساوه. آخر کې یو څو کسان د باچا په چیغو راغلل، ورته یې وویل څه وایي. باچا ورته وویل دا سړی ولې مړ شوی او هیڅوک یې نه پورته کوي، دا څوک دی او کور یې چیرته دی؟ خلکو ورته وویل دا فلانکی زندق شرابي او زناکاره انسان دی، غم یې مکوه. باچا په داسې حال کې چې خلکو نه پیژنده ورته وویل اے خلکو، اخیر دا سړی د محمد صلی الله علیه وسلم امتی نه دی؟ راځئ له ما سره دا مړی واخلئ تر څو چې کور ته یې ورسوو. په دې خبرو سره خلک هم خجالت شول او دا مړی د هغه سړي کور ته ورسوو. د سړي ښځې چې خپل خاوند مړ ولیدو سخته غمجنه شوه او له سترګو یې اوښکې روانې شوې. په ژړا یې پیل وکړ، لیکن خلک ورڅخه لاړل، یوازینی باچا پاتې شو. ښځې ژړل او په ژړا کې داسې وویل الله پاک جل جلاله دې درباندې ورحمېږي، زه ګواهي ورکوم چې ته په دنیا کې یو صالح انسان وې. باچا حیران شو، سمدستي دغې ښځې ته وویل دا څرنګه صالح انسانو چې خلک ورپسې داسې خبرې کوي، ان چې ټول کلي کې یو سړی هم ورباندې خفه نه و. ښځې ورته وویل زما توقع همدغه وه، ځکه زما خاوند به هره شپه شرابخانې ته تلو، د خپل وس مطابق شراب به یې په پیسو اخیستل، کور ته به یې راوړل او دلته به یې په تشناب کې خالي کول. بیا به یې ویل چې زه نن شپه خو مې یو څو مسلمانان د شرابو څښلو څخه وساتل، همداراز به د فاحشو یعنی زناکارو ښځو کور ته ورتلو. هغې بدکارې یعنی زناکارې ښځې ته به یې د هغې په معلومه اندازه پیسې په دې شرط ورکولې تر څو په دغه شپه له فساد څخه لاس واخلي. بیا به یې همدا خبره کوله چې نن خو مې د مسلمانانو یو څو ځوانان او یوه ښځه له بدکارۍ یعنی زنا څخه وژغورله. خلکو به همدا کتل چې سړی دومره ډیر شراب کور ته یوړل او د زناکارې ښځې کور ته تګ راتګ هم کوي، نو ځکه یې ورباندې د شرابي او زناکار ګمان کاوه. آن چې یوه ورځ ما ورته وویل که چیرې ته مړ شوې هیڅوک به داسې پیدا نه شي چې ستا جنازه وکړي او د مسلمانانو په هدیره کې دې خښ کړي، نو هغه راته وویل مه وېرېږه، د مسلمانانو بادشاه او علما کرام به زما جنازه کوي. په همدې وخت کې عثماني خلیفہ سلطان مراد ثانی وژړل او دغې ښځې ته یې وویل ستا خاوند رښتیا ویلي و، زه د مسلمانانو خلیفہ سلطان مراد ثانی یم، د دې سړي تکفین او تجهیز به په دولتي اعزاز سره کوو. سبا ته له خلیفہ مراد ثانی سره یو ځای د عثماني خلافت مفتي اعظم، علما کرامو، وزیرانو، مشرانو او مشهوره بزرګانو تر څنګ په ګڼ شمیر کې عامو مسلمانانو د دې سړي جنازه کې برخه واخیستله او خاورو ته وسپارل شو. دوستانو، له دې کیسې څخه موږ دوه پندونه اخیستلی شو. اول دا چې په یو مسلمان باید یوازې د شک په اساس حکم ونه شي، بلکې که چیرې مو یو مسلمان ورور په شکمن ځای کې ولیدو، مخکې له دې چې ورباندې غلط حکم وکړئ پوښتنه ترې وکړه چې هغه شکمن ځای ته د څه لپاره تللی و. دویم دا، مسلمان چې په خپل رب څرنګه ګمان کوي الله پاک جل جلاله ورسره هماغه ډول معامله کوي. تاسو ګورئ دغه سړی د خیریه کارونو په کولو کې د خلکو په خبرو پروا نه ساتله او دا امید یې له الله جل جلاله څخه درلود چې جنازه کې به د مسلمانانو خلیفه او د خلافت لوی عالمان او نیکان خلک برخه واخلي، چې همداسې وشول. دوستانو، د دې کیسې هدف دا هم دی چې هیڅکله په چا د شک او شبهې له مخې ټاپه مه لګوئ او مه یې هم بدناموئ. ممکن په یو سړی چې تاسو څرنګه فکر، شک او شبه کوئ هغسې به نه وي. الله پاک جل جلاله دې موږ تاسو او ټول مسلمانانو ته نیکه او په ایمان خاتمه را په نصیب کړي. مننه کوم دوستانو چې دا ویډیو مو تر پایه وکتله. له نورو همدغسې په زړه پورې او ښایسته ویډیوګانو لپاره در سره زموږ چینل سبسکرایب کړئ، دا ویډیو لایک کړئ او زموږ د چینل له خپل ملګرو سره هم شریکه کړئ. ډیره مننه.